نن موږ سو یو لوپ باندې بل ورځ موږ خبره کړې و چې یاره لوپ موږ سره سره لپاره استعمالي څه دی کنه ریپیټیشن چې موږ کوو. اوس نن موږ دا وایو چې یاره لوپ موږ سره د فور نه علاوه نور څومره قسم دي. موږ یو کار اخلو اب موږ په مختلف درې قسم لوپ موږ سره استعماليږي. فار لوپ، وایل لوپ، ډو وایل لوپ. دا یو کار په دې درېونو لوپ باندې څنګه کیږي دې ته ګورئ ښه. ریکارډینګ سٹارټ. ریکارډینګ سٹارټ. ها اوس ګور موږ دې کې ویلو کنه لوپ موږ ویلو چې وای موږ سره لوپ استعمالي کوم لوپ موږ سره استعمالي فار لوپ د څه د باره چې یو میسج موږ ته لس پیری شو د میسج موږ ته لس پیری شو کې نو موږ دوی ګو فار اگر تو زلاله مولي ګل انت I is equal to 0 I less than or equal to 10 او I plus plus او څه شي موږ ته په سکرین باندې راشي سی اوټ I مثال په درمانی زم چې را موږ ته دلته شو کې دی چې څه شي لکه اوس موږ ته کوېشن راغله چې راته ویل چې 1 نه والے 10 پورې نمبر پرنٹ کړ نو موږ آی ونی ګل درې او اند ال صحیح ده دا مونږ ګل اوس موږ دا پوینټ لیکل دي اوس دا رن کوم څه کوم رنګو ورڅنګه زه دا رن کوم دا موږ یې دا فایل سیو کړو موږ ته توج وی لوپس د موږ ته 1 نه والے 10 پورې نمبر یې سکی دا موږ ته پرنٹ کې موږ ته 1 نه والے 10 پورې نمبرز کا اوس زه غواړم چې دا 1 نه والے 10 پورې نمبرز په فار لوپ باندې پرنٹ شي دا به وایل لوپ باندې څنګه پرنٹ کیږي وایل لوپ موږ سره دریم کې سم دی وایل لوپ ګورې ښه او دا سیم کار بس چې دلته د دې کې اپلای کوم خو په وایل لوپ باندې نو زه تر اعظم دې کې یو میسج ورکوم سی اوټ او دې کې دا نشانه سمپل امور کوم وګور څه خو لاندې دی بار دا موږ ورکو وایل لوپ هم دا لاین با کاپی کو دا ولته بر راولو چې موږ ته او خې دلته کې فار یو فار لوپ ته په طریقه شو هم دا کار څه وایل لوپ په باندې ګور وایل لوپ څه کوي جو هم دا راوالم دې کې پتا سو پوي کړ سیم میسج مې راوالو شو دلته مې راوست حاجی وایل لوپ کې با فار په ځای دولی کې څه شي وایل یو خدا خبره شو صحیح ده بل بس کار کې دا نمبر چې دا کوم لیکلې دی انت I is equal to 0 دا بل ته کټ دې نه بلې کېده صحیح ده دا به د وایل نه بر استعمال کی صحیح شو وایل نه بر استعمال شو بل بسوږي دا چې کوم دی چې دا تعالی غلې دا I++ دا هم دلته نه لري کې دا به د I چې دا کوم سی اوټ میسج لیکلې دی میسج په خپل ځای مغرن کې راشي دې لاندې بدل تراولې دی چې سیمیکالن بدل تور تراولې او سوري سیمیکالن او دا دلته نه لري کې دا صحیح ده او مغه فار لوپ دی I++ چې دا انکریمنټیشن یا ډیکریمنټیشن می ته لاندې راوستو لوپ کې می دن نو لیکلو او چې کوم زمونږ سره چې دی داغه انیشلایزیشن د ویریبل دا می پر ټاپ ته بوتلو د دې وایل لوپ نه می بهر وېستلو صرف I Z کنډیشن می پدې کې پرې خو په لوپ سر په دی او فور کې څه مطلب شو سر دلته دې لیول باندې تاسو په دې شي نه پوهیږئ چې دې څه مطلب دلته فلال تاسو دا زده کوي چې وای دا زمونږ سره یو دویم قسم دی لوپ لکه مثال به درمانی زمون سره تاسو په افیس کې ګورئ هغه ګوټ کې ګورئ څه پراته دی ګوټ کې تاسو څه ښکاري ګورئ وایپر دی یو برش دی او یو بل قسم برش دی درېونو کار څه دی درېونو صفایي د بار استعمالي خو دلته دا لوپ سم څه درې قسم لوپ دی د لوپ هم د درېونو سیم کارونه دي خو دلته خو موږ ته فرق دی پته نه لګي کنه خو اوس موږ دلته دا برش راوستي دي دا برش ویپر چې ورته موږ وایو ویپر اوس دا ویپر که مثال یو زی چې خراب دی کچره انت ویپر کار نه کوي دا رنګ دا برش چې برش نو دا زموږ سره په زینو کې لګوس کارپټ دی نو په دې دا برش خلک استعمالي دا بل چې دا بل سره بار استعمالي بل دا بار سره کدا سوسل جمعهونو کې ګور انت دا بل دریم کوم قسم چې دا تارونه او ربړي دا شان دور سره راکاږي باندې معنی صحیح ده او شول د بار استعمالي نو درېونو کار صفایي ده خو بدل نو په دې سټیج باندې کې یو ماشوم تاسو مثال د ماشومانو دی نو که ماشوم د اوسې د درېونو سره پارځي موږ درېونو صفایي ده بار استعمالي نو پوره ایکسپلینیشن نه ورکو نو اوس فعلا زده کې چې دا څه بار استعمالي درې لوپس اوس کدل تاسو د ایکسپلینیشن کې را شروع شمه نو تاسو نه به دا لوپ ځنه کوي نو کې څه هم نه پاتې دې لیول باندې زده کې چې دا درې قسم د لوپ موږ سره
فار لوپ څنګه کیږي دا څنګه کیږي دا څنګه کیږي دا دې باندې پوه شئ اوس ګوره زه دا نن کوم وایل لوپ چې وی دا څه کوي دونك the same result راځو کنه اور دوه بالکل same result موږ راځو خاصه بده کې لکه معمولی کیمرا ولا چې لګ وخی موږ 5 دا 5 شو دا 5 اجي اوس راځم دریم قسم دې زمون سره څه شي دریم قسم زمون سره دې ډو وایل لوپ دریم قسم موږ سره دې ډو وایل لوپ دا ډو وایل لوپ څه کار دی هم دا لوپ بزر حوالم ده ورکه دې زینه مکمل را کاپی کوم دا مې کاپی کوم دلته مې پیسټ کوم دلته وزر راشم دلته ورته ولیکم چې دا موږ څه شي ډو وایل وعلیکم السلام خجی ډو وایل لوپ کې څه کار دی ډو وایل لوپ کې دا کار دی چې دا کوم لاین دی دا یو دا نه کټ نه کو دلته ویل کولو ډو او دا مې دلته ویل کولو دې لوپ نه بهر سیمی کالم وسره واچو پوه شوې دی باندې کنه اوس دا رن کوم نو سوري دلته وی چې آی کو تبر استعمال کړي کنه زه بدل دې په ځای ورته جے وو دلته براشم دې چې کوم دا به چینج کوم ښه جے دلته مراشي دا بس شي جے او کوم ځای کې چې دا استعمال شي په مو ریپلیس هر یو ته هر څه مو لور کولې شي A B C D E F L نو پریس کوم اوس وګورئ د درېونو په موږ ته سیم ریزلټ ملاويږي سیم فنکشن سیم طریقه موږ استعمال یو سوري سیم کار زمون په کار دی او هغه کار چې موږ په درېونو باندې اپلای کوو چې به فار لوپ کې وسنګ اپلای کیږي وایل لوپ کې وسنګ اپلای کیږي او په ډو وایل لوپ کې وسنګ اپلای کیږي بل ایگزامپل هم پیو وره نه چې په دې چا هر څه چینج وي ها اوس دلته وایم چې وای ماته یو میسج پرینټ کړه میسج راته په سکرین باندې پرینټ کړه میسج په سکرین باندې پرینټ کړه فار لوپ باندې زویم صحیح ده نګي دا یو لاین دی دا صرف دا وخت دلته ورته ولیکو څه شي وایل لوپ فار لوپ دی صحیح ده په فار لوپ باندې زویم چې یو میسج ماته په سکرین باندې پنځه پیلې راشي نو ګوره فار صحیح ده دې کې وسوري کوم انت دلته مولي کولو یاره z is equal to 0 یا 1 صحیح شو z is less than or equal to 5 صحیح شو z plus plus clear yes دې ब्रैकेट में واچو دلته مولي کولو سی اوټ that's all and دا موږ ته پنځه پیری په سکرین وخا رن دا موږ ورکو چیرې لوپس 2 صحیح شو پنځه پیری کو درلو دا امدا کارو زه په وایل لوپ باندې کو دلته وراسته ته ورته کوم څه وایل لوپ हाजी वाइल लूप की मैं सोली करो गोरा वाइल लूप की वसो के दा लाइन अदे ना कट डबल तपर रहा हो दिल वजन उमर कमा y दावम से को y दावम से को सही शो हां उस बबल वसो को कंडीशन हो बाकी सिर्फ फ्री दो नॉर्मल बोलता ना कट कंडीशन में बाकी ब्रेक हो और दल तराल में दे के ना मिलता पेस्ट दल तो सेमीकोलन नोट को दा एंड में सेमीकोलन लरी सही है उस बादाम रन सॉरी ओह सॉरी फार नहीं वाइल सही था उस बादाम रन दमवा सेम रिजल्ट में तरह को 5 टाइम्स ही मिलता इट्स आप स्क्रीन मानी तो हो दो शो को डिस्प्ले को सही था उमदा कार्सोस द डू वाइल लूप मानी को डबल कॉपी को पेस्ट को दंत बड़ा सुनते बोलते हैं वैसे शेरी do while y is equal to 1 दंत y पजे सको x तदे y पजे बसरा बोलो x दा बसरा बोलो x y पजे बोलो हां तदे पदा बसो कुदा बोलता ना कट तदे पजे बसो लिखो do
او د دینه بهر دلته بڑا شو ته بولی کو وایل او اینڈ کې وسو سے نکالنا चाहिए Yes, sir. صحیح ده Yes. اوس رن کې سیم رزلټ راوړل Yes, sir. صحیح ده اوس تاسو ته یو کوډیشن اساینمنت درکو موږ تاسو ته یو ټیبل جوړ کړو Yes. پاړه جوړ کړو Yes. تام ویلو Yes. تام ویلو Yes. تام ویلو پاړه صحیح ده دلته تاسو په وایل لوپ باندې هغه جوړ کړیا پاړه اولی په فار لوپ جوړ کړ همدا فار لوپ راواله دې ته ګورې دې فایل په وایل لوپ باندې جوړ صحیح ده دی for each loop سره دا والی دا